ازادي سټوډیو ته شرغلاست. نن چهارشنبه د لندې اوومه نیټه ده چې د 2013 میلادي کال د نومبر له 28 نیټې سره برابره ده. خبرونه زه ملالۍ بشیر وړاندې کوم. افغان ولسمشر وايي د سولې د موافقې تطبیق لږ تر لږه 15 کاله وخت اخلي. محمد اشرف غني چې د لوړ پوړي پلاوي په مشرۍ یې په جنیف کې کنفرانس ته خبرې کولې، همداراز وویل چې د سولې وړاندیز پرته له قید او شرطه دی، خو د سولې پروسه مشروطه ده. اجرایي رئیس عبدالله عبدالله هم په نننۍ غونډه کې وویل چې د سولې هڅې اوس مهال له خبرو عملي پړاو ته ننوځي. د اشرف غني د خپلې ادارې د کاري معلوماتو په خاطر د جنیف په کنفرانس کې ګډون وکړ. شغل غنی د شوونی فساد سره مبارزه، امنیتی ځواکونو د پیاوړتیا، اقتصاد او په افغانستان کې د اصلاحاتو په ګډون د بیلابیلو لاسته‌راوړنو په اړه خبرې وکړې. خو د نامنۍ، وچکالۍ او بېوزلۍ موضوعات د افغانستان له لویو ستونزو څخه یاد کړل. افغان ولسمشر همداراز وویل چې د حکومت تر ټولو لوی لومړیتوب باید د سولې راوستل وي. د ولسمشرۍ انتخابات د سولې لپاره یو اساسي عنصر دی. افغانان منتخب او ژمن حکومت ته اړتیا لري چې د سولې توافق ته لومړیتوب ورکړي. د سولې د موافقې د تطبیق لپاره لږ تر لږه 15 کلونو ته اړتیا ده. په نننۍ غونډه کې په سیاسي چارو کې د ملګرو ملتونو عمومي منشي مرستیالۍ روزا میری دی کارلو وویل چې تر بل هر وخت په افغانستان کې د سولې ډېر فرصت سته. د افغانستان اجرایي رئیس عبدالله عبدالله بیا هم د حکومت دریځ تکرار کړ چې سوله له تروریستي ډلو او په جرایمو کې له لاس لرونکو سره امکان نه لري. حکومت د افغانانو ترمنځ د خبرو د پیل په خاطر 15 پلانونه لري چې له پاکستان او امریکا سره تر خبرو وروسته به د سیمې له هیوادونو، اسلامي نړۍ او په پای کې د ناتو او نورو هیوادونو سره خبرې وشي. د جنیف غونډه له افغانستان سره د مرستو د دوام په هدف ترسره شوه. دا د ورځنۍ غونډه د هغو مرستو د عملي کېدو لپاره ډېره مهمه ده چې په 2014 میلادي کال کې په بروکسل کې د نړیوالې ټولنې لخوا له افغانستان سره د 15.2 میلیارد ډالر مرستې سوې وې. د هندوستان د بهرنیو چارو وزیره وايي هیواد یې په اسلام آباد کې د سارک یا جنوب اسيا د سيمېزو همکاریو سازمان په غونډه کې ګډون نه کوي. سوشما سوراج نن وویل تر هغه وخته چې پاکستان په هندوستان کې له تروریستي فعالیتونو لاس پر سر سوی نه وي، خبرې هیڅ معنا نه لري. تر اوسه په اسلام آباد کې د سارک د غونډې دقیقه نیټه نه ده اعلان شوې. په هندي کشمیر کې په 2014 میلادي کال تر حملو وروسته چې پاکستان پکې په لاس درلودلو تورن شو، د افغانستان، هندوستان، بنگلادیش او سریلانکا په ګډون د سارک غړیو هیوادونو د دې سازمان په غونډه کې له ګډونه ډډه وکړه. په هغه کال په اسلام آباد کې دا غونډه جوړېده. پاکستان د 2014 میلادي کال په حملو کې لاس لرل رد کړي دي. د روسیې د فدرال امنیتي خدماتو ادارې هغه ویډیو خپره کړه چې د اوکراین نیول سوي بیړۍ ښکاروي. روسیې د یکشنبه په ورځ کریمیا ته نږدې د اوکراین درې بیړۍ او پکښې سپاره نظامیان ونیول. دا د اوکراین د بحري قواو هغه بیړۍ دي چې د تور سمندرګي لانجمن کرچ ساحل ته نږدې روسي ځواکونه نیولې. کرچ سیمه د ازوف سمندر او تور سمندرګي ترمنځ یوازینۍ نری لاره ده. اوکراین په ازوف کې د ماریوپول په ګډون ګڼ بندرونه لري. ویډیو د روسیې د فدرال امنیتي خدماتو ادارې خپره کړې ده. ویډیو درې نیول سوي کسان ښکاروي چې په بیلو ځایونو کې خبرې کوي. د رویټرز راپور وایي دا نه ده تایید سوي چې په ویډیو کې خبرې کوونکو کسانو په خپله خوښه خبرې کړې او که اورباندې فشار راوړل سوی دی. روسیه ویلي دا بیړۍ یې ځکه نیولې چې په غیر قانوني توګه د دغه هیواد اوبو ته ننوتلې وې. بلخوا بیا د اوکراین ولسمشر د روسیې دا اقدام غیر قانوني بللی دی. روسیه په 2014 میلادي کال کې د کریمیا سیمه له اوکراینه جلا کړه او په خپله خاوره پورې ونښلوله. د امریکا ولسمشر ډونالد ترامپ له واشنگټن پوسټ سره په یوه مرکه کې چې د سې شنبې په ورځ خپره سوه ویلي تر دې پیښې وروسته ښایي له خپل روسي سیال ولادیمیر پوتین سره د نومبر په 13مه پیلېدونکې د جی شل سرمشریزي په څنډه کې ټاکل سوې غونډه لغوه کړي. د چین په شمال کې د کیمیاوي موادو په یوه فابریکه کې د چاودنې په اړه تحقیقات دوام لري. نن په دې چاودنه کې د 23 کسانو د وژل کېدو او 22 نورو د ټپي کېدو خبر ورکړل سوی دی. پیښه دلته د هیبای ایالت په ژانجینکاو سیمه کې وسوه. د پیښې په نتیجه کې 50 موټر هم سوځېدلی دي. د مخفي کمرو معلومات ښیي چې ټپي سوي کسان د سکرو د موټرو چلوونکي وو چې د کیمیاوي موادو د فابریکې مخته ولاړ وو.
فابریکه اوس تړل سوې ده. د فابریکې د یوې ویاندې له قوله ویل سوي چې وایي اور په فابریکه کې دننه نه و لګېدلی. د چین دولتي رسنیو ویلي چې د چاودنې په ځای کې ټول اور وژل سوی دی. د پاریس د افل برج اصلي زینې په یوه نندارتون کې په 1,09,000 یورو وپلورل سوې. دا نندارتون د سه شنبې په ورځ په پاریس کې جوړ سوی و او ویل کېږي زینې تر لومړۍ اټکل سوي به یې درې چنده ګرانې پلورل سوي. دا هغه زینې دي چې لومړی ځل د پاریس په مشهوره ایفل برج کې نصب سوي وې. اوس له منځني ختیځ څخه د کمسارو توکیو یوه ټولونکي د کلکسیون برخه سوې. د پیرونکي نوم نه دی څرګند سوی. 1990 کاله زړې د اوسپنې څخه جوړې دا زینې 4.3 متره جګي او 900 کیلو درنې دي. دا زینې له 4 پوړو څخه د یوې برخې دي چې په 1983 میلادي کال کې یې پر ځای لفټ نصب سو. زینې له 6 ورځو راهیسې په شانزالیزه کې نندارې ته وړاندې سوي وې. له ملتیا مو مننه. دا خبرونه زموږ پر ویب پاڼه ازادي راډیو .org هم کتلای سي. تر بیا مو پر خدای سپارم.